بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، انشاءالله چې ټول خپلو کورنیو سره روغ او جوړ اوسئ او دا رخصتیانې په خوشحالۍ تېرې کړئ. ګرانو زده کوونکو، پوهېږم چې ستاسو نور د تفریح وخت خلاص دی او یو څو دقیقې به خپله زده کړه بیرته شروع کړو. ګرانو زده کوونکو، موږ په خپل حساب مضمون کې څو عدد هم ویلو. آفرین، ستاسو پوهېږئ چې لومړی چې د یو عدد، بیا ورپسې دوهمه زده کړه چې وه دویم عدد. نن د چې شي نوبت دی، راځئ چې لږ مخکې ته لاړ شو او څه نور هم زده کړو. نن ګرانو زده کوونکو، نن د دریم عدد نوبت دی چې راځو نن ګورو چې درې څنګه لیکل کیږي، څنګه لوستل کیږي او درې عدده چې شته وایي. څومره شیان موږ یو ځای کړو چې دریم عدد یا درې شیان پوره کړي. ګرانو زده کوونکو، درې په دې رقم لیکل کیږي څنګه چې تاسو په دې انځور کې ګورئ، او که په حرفونو باندې لیکئ نو بیا حرفونه چې دي دال، ری او یا، چې دا به تاسو په خپلو وروستیو زده کړو کې ووایئ. ګرانو زده کوونکو، راځئ چې اوس خپل کتابونه راواخلو او د کتاب 11مې پاڼې ته ولاړ شو چې د دریم عدد په هکله څه وایي. ګرانو زده کوونکو، دلته زموږ په 11مه پاڼه کې دریم لوست د دریم عدد دی. درې عدد کوم عدد ته وایي، څومره شیانو ته وایي او پس د کوم عدد نه درې راځي. کله چې موږ لومړی د یو عدد خلاص کړ چې د دویم نوبت و، اوس د دریم عدد نوبت دی چې دلته ګورو دا په څو حرکتونو کې لیکل کیږي او څو شیانو ته موږ درې ویلی شو. ګرانو زده کوونکو، دلته تاسو په دې کتاب کې ګورئ په دې پاڼه کې چې هر یو دریم عدد ته درې درې انځوره دي. که موږ کتاب لرو هم درې دي، که دلته ګوتې دي هم درې ګوتو ته اشاره کوي. راځئ چې دا نور سره یو ځای حساب کړو. دلته څو غوټې پیاز دي؟ آفرین. که دا دوه نه وي څو دانې دي؟ یو، ورپسې دوه، ورپسې درې. آفرین. ښه، راځو اوس پاڼو ته. دلته څو دانې پاڼې دي؟ یو، دوه، درې. ښه، اوس دا تاسو ته پرېږدم، تاسو حساب کړئ څو چرګان؟ آفرین. یو، دوه او دا هم درې. ښه ګرانو زده کوونکو، دې کې دا درې انځوره تاسو ته پرېږدم چې دا تاسو حساب کړئ چې څو مرغۍ دي، څو هګۍ دي، دا نور ټول تاسو حساب کړئ چې په زده کړه یې په حساب باندې پوه شئ. ګرانو زده کوونکو، تاسو په خپل کتاب کې څنګه چې ما تاسو ته د یو عدد او د دویم عدد لیکنه درښودلې وه، هماغه شان تاسو په دریم عدد دپاره هم په لاندیني بخش کې څه لرئ؟ د دریم عدد لیکنه دا ما ټول سره یو ځای کړي. اوس تاسو خپل پنسلونه راواخلئ او په خپلو کتابونو کې د دریم عدد تمرین کوئ. مخکې له دې چې تاسو په دې شروع کوئ، تاسو د دې لیکل پیل کوئ. د دې لیکل اول به زه تاسو ته در زده کړم. راځئ چې یو څو نور شیونه وګورو چې غیر د دې درې ګوتو نه، درې کتاب نه، درې پاڼو نه موږ نور څه شی کولی شو چې درې درې دانې حساب کړو. تاسو په خپل کور کې که د لوبو ساماني، که د زده کړې وسایلې، که چېرته خپلې رنګینې خپل کتابونه، قلمونه، هر شي کې تاسو کولی شئ چې حساب کړئ. راځئ چې یو څو شیونه یو ځای حساب کړو سره. ښه، دا څو دي؟ درې؟ نه، تاسو اوس پوهېږئ چې دا څو دانې توپونه دي؟ یو. که دې سره زه یو بل کېدم دا څو دانې جوړېږي؟ آفرین. دا څو شو؟ دوه. اوس زموږ نننۍ زده کړه د دریم عدد په هکله ده. ښه، دې سره اوس که یو بل اضافه کړو نو دا څو دانې شوې؟ درې دانې. ښه ګرانو زده کوونکو، اوس نور څه شی دی؟ یعنې ما تاسو چې هر یو شي کې موږ کولی شو چې خپل حساب تر مخه ویسو. دلته که تاسو څه وسایل لرئ د لوبو دپاره، که د هر شي نه جوړ وي،
تاسو کولی شئ په هغې کې خپل حساب وکړئ. 1 2 دا هم 3. کله چې د 1 نه یو شی ډیر شو هغه څه کېږي 2. که یو بل ورسره اضافه کو څو دانې ورنه جوړېږي 3. آفرین. ښه په دې باندې تاسو پوه شوئ. راځئ چې یو څه نور شیونه هم کار کړو. تاسو ته ما په یو عدد کې څو دانې قیچنې ښودلې وې؟ 1 دانه. آفرین. ښه ورپسې کوم عدد و؟ 2. که دې سره زه یو بل کېدم دا څو کېږي 2. آفرین. که یو بل هم دې سره کېدم دا څو دي 3. خو ګرانو ماشومانو تاسو په کور کې باید دا شیان که حسابوئ سمه ده، غیر د هغې نه تاسو نشئ کولی چې دا لاس کې واخلئ داسې نه چې خدای مکه ځان ورسره خوب کړئ. ښه ګرانو زده کوونکو دلته تاسو کولی شئ که تاسو دا څو بستې رنګي دي یوه بسته دې کې که زه تاسو ته ویم چې د خپلې خوښې 3 رنګونه جیګ کړئ. ستاسو د خوښې به کوم رنګونه وي؟ د هر چا خوښه بیله ده، خو بیا هم تاسو کولی شئ چې دې نه 3 دانې رنګونه وټاکئ لکه یو سور، یو شین او یو تور. راځئ چې دې نه څه وکړو د افغانستان د بیرغ رنګونه بیل کړو. ګورئ لکه موږ خپل بیرغ کې څو دانې رنګونه لرو؟ 1 2 3 تور، شین او سور. ښه ګرانو زده کوونکو اوس راځئ چې خپل کتاب 12مې پاڼې ته لاړ شو او دلته هم څه زده کړې دي چې هغه سره یو ځای وکړو. مخکې له هغې نه چې خپل د کتاب تمرین ته لاړ شو او تاسو د 3 عدد لیکنه شروع کړئ، راځئ چې هغې نه مخکې د 3 عدد یو بل انځور وګورو او ورپسې لیکنه شروع کړو. ګرانو زده کوونکو دلته بیا هم تاسو ګورئ چې موږ 3 ګوتې لرو چې څنګه تاسو خپل ټول لاسونه چې کوئ 3 ګوتې ونیسئ. آفرین. 2 ګوتې اوس تاسو د دې په حساب هم پوهیږئ. 1 ګوته 2 دا باید قط شي. 1 2 3 دا 3 ګوتې تاسو ونیسئ. اوس پوهیږئ چې دا څو دي 3. ښه ګرانو راځئ چې اول تاسو ته د دې 3 عدد د لیکنې طریقه در وښیم. ګرانو زده کوونکو تاسو ته مخکې هم ویلي وو که چیرې تاسو ته په لیکنه کې کومه ستونزه وي تاسو کولی شئ چې نښې کیدئ. که دغسې راسنې نشئ لیکلی هیڅ مشکل نشته، تاسو کولی شئ چې ټکي کیدئ، نښې کیدئ، بیا بیرته په هغې باندې خپل پنسل کار کوئ، دا نښې سره یو ځای کوئ او کوم عدد چې غواړئ هغه ولیکئ. ګرانو زده کوونکو اوس دلته دا کوم عدد دی؟ تاسو اوس ماته ووایئ. آفرین. دا کوم عدد دی؟ 1. که دې ته چېرته موږ یوه خانه ورکړو کوم عدد جوړ شو؟ 2. آفرین. ښه 3 عدد اوس څه شی دی چې 3 عدد یوه خانه نه غواړي، 2م عدد په یوه خانه لیکل کېږي لیکن 3 باید یو بل خانه هم ولري. دې نه څه شی جوړ شو؟ 3 عدد چې په ډېر اسانه طریقه یو خانه 2 او بیرته ښکته راشئ 3. اوس بیا هم که تاسو په دې کې کومه ستونزه لرئ په لیکلو باندې هیڅ مشکل نشته، تاسو کولی شئ چې نښې کیدئ، نښې سره یو ځای کوئ، بیا دغسې لاندې راشئ. کولی شئ چې د دې په شکل نښې کیدئ، بیا بیرته دا نښې سره یو ځای کوئ، د پاس نه شروع دغسې راشئ لاندې او یا که دغه نښې سره یو ځای کوئ هم ستونزه نشته، تاسو کولی شئ چې د 3 عدد ورنه جوړ کړئ. ښه ګرانو ما تاسو ته مخکې هم ویلي چې تاسو نشئ کولی چې د منځ نه ټکي یو ځای کوئ، که یو ځای هم کوئ هغه کوم شی چې تاسو غواړئ په منظمه توګه نه راځي. همدغه د یو راستې نه شروع کوئ لکه د اولې نښې نه د اول ټکي نه همدغسې راشئ یو خانه بیرته 2مه خانه او بیا لاندې راشئ، دا هم شو د 3
شکل. ښه ګرانو اوس موږ ویلي چې خپله لیکنه دلته باید په کتاب کې شروع کړو. دا ستاسو کورنۍ دنده ده، دا باید تاسو په خپله ولیکئ، په دې باندې په نښو باندې نښ یو ځای کوئ او دلته یې هم په خپله ولیکئ او په د کتاب په 12مه پاڼه کې هم تاسو مشق او تمرین لرئ چې دا هم اوس تاسو اوله دندم پوهیږئ، دویم او دریم هم. دا نورې خانې تاسو ولیکئ او وګورئ چې کم خانه کې څو انځورونه دي. انشاءالله چې تاسو د نننۍ درس نه څه اخیستي، تر راتلونکي درسه پورې په مخه مو ښه ښه ورځ ولرئ.